تازه خبر د ترمپ او طالبانو ترمنځ غټ جنجال. ترمپ وای بګرام په زور نیسم، خو طالبانو کوم غبرګون ښودلی او د ترمپ د څرګندونو په اړه یې څه ویلي؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقی هغو وړاندوینو ته غبرګون ښوولی دی چې ګواکې د امریکا په ولسمشریزو ټاکنو کې د ټرمپ له بریالیتوب سره به هغه امریکا ته د بګرام هوایي اډې د بیا سپارلو په اړه له اسلامي امارت سره خبرې وکړي یا پرې فشار راولي. ملا متقی په یوې تازه مرکه کې ویلي دي چې دوی په افغانستان کې د یو امریکایي پوځي شتون ته هم غاړه نه ږدي. متقی ویلي دي کله چې موږ په دوحه کې له امریکایي وګړو سره خبرې درلودلې هلته مو هم ویلي وو او اوس یې هم وایو، موږ په افغانستان کې د امریکایي وګړي پوځي جامه نه شو منلی، خو که تاسو له ډیپلوماټیکې جامې سره راځي ستونزه نشته. د امریکا د ولسمشریزو ټاکنو نوماند او مخکینی ولسمشر ټرمپ ټینګار لري که د دوحې تړون د پلي کېدو پر وخت په واک کې وای د ولسمشر بایډن برعکس به یې پر اسلامي امارت منله چې بګرام هوایي اډه امریکایانو ته پرېږدي. ټرمپ دا یادونه هم کړې ده چې ګواکې اسلامي امارت دغه اډه چینایانو ته سپارلې او چین یې د امریکا د ګټو خلاف کاروي. اسلامي امارت په دې اړه څرګندونې رد کړې وي او ډېره کړې یې وه چې هیڅ بهرني پوځي شتون ته په افغانستان کې اجازه نه ورکوي. په وروستیو کې داسې وړاندوینې دي چې د امریکا په ټاکنو کې ښایي ټرمپ بریالی شي او هغه په افغانستان کې د اسلامي امارت د واکمنۍ په اړه تون دریز لري. د ټرمپ په ځینو ویناوو کې داسې اشارې شوې هم دي، خو د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر بیا ویلي دي چې د افغانستان په اړه د امریکا دریز ښایي بدل نه شي، ځکه د ده په وینا د دغه هیواد ځواکونه په زوره له افغانستانه ایستل شوي دي. د اسلامي امارت فعالان بیا وایي په دویم ځل راتګ به دې بیا هم پښیمانه او په منډو کړو.